په همدې تړاو را سره په سټوډیو کې د باس لپاره میلمانه دي د ولسمشر سلاکار سردار زدران، د ولسی جرګې پخوانی غړی امان الله پیمان او د پونتون استاد فضل الدی وزین بم په څو شیبو کې زموږ همدغه باس ته راورسېږي. تاسو دواړو ته ښه راغلاست، په خیر راغلاست. بس پیمان صاحب، له تاسو شروع کړو. ستاسو په باور باندې، باور شته چې طالبانو هغو کړو به ژمنو باندې عمل نه دی کړی چې امریکا سره یې دوها کې په تړون کې ترسره کړی؟ به نام خدا، سلام خدمتی ملت عزیز افغانستان، شما و همکارانتان، مهمان گرامی. کی میفهمه که امریکایان به او چیزی که تعهد کرده باشن عمل نکرده باشن؟ اینجا خو همه قضایا دو طرف است. من فکر میکنم که تنها در اینجا طالب نیست که مشکل خلق میکنه یا از مسیر انحراف میکنه. در اینجا تمام کسایی که دخیل هستند در قضیه و باید صادقانه سر مسئله افغانستان فکر کنن و با او عمل بکنن، همگیش دروغ میگوین. اکثریتی حتی از هیئت مذاکره کننده ای طرف تا دولت افغانستان تا طالب، در رسش کلگی آمریکایا، تا اکنون هم آمریکایا مسائل قضایا را به صورت واضح حتی با مردم افغانستان شریک نکردن. حالی چی بفهمی که سرغلاونه در کدام قسمت شده، یا مثلا این تعهدات در کجا شکستاندن و اینا، با کدام نقطه یا طالب عمل نکرده یا چیز؟ باور داری طالبان القاعده ډلې سره اړیکې لري افغانستان کې؟ حکومت خو څو ځله ویلی چې د القاعده ځینې مشران افغانستان کې وژي. زما انداز چې القاعده صرف بعضې تروریستي نور کلی چې دي، هغه صرف د طالبانو سره نه، چې همدې دننه زمونږ دا دولت او حکومت سره هم داسې اشخاص به ایشي دوی سره هم بیالی کې لري. زما اندازتن دا اندازه کوم چې داسې دي. نو څه وخته پورې چې د هر یو طرف چې مقاصد پوره نه وي، هغه د خپل هغه ختمه شه او هغه د خپل مسایل نه تیریږي. طالبان تا وقتی که به اهداف نیاییشان نرسن، ما یقین دارم که با این گروه ها نیاز دارن و این رابطه ها وجود می داشته باشه. و حتی ما تشویشم هست و تشویشم نه که یک واقعیتی بسیار عینیست که خود آمریکایی‌ها با گروه های مختلفی در سطح افغانستان تماس دارن و بعد از به نتیجه رسیدن یا نرسیدن با طالبا، حتی من نگرانی نیست که در شمال افغانستان این گروه ها را خود آمریکایی‌ها و دنیای دیگری شاید حمایت بکنن که برای آینده افغانستان یک خطر جدی خواهد بود و کسای در داخل افغانستان به اینا نیاز دارند و حتی در حکومت افغانستان. خیر زیاتمون وزین سرته سوم بخیر سلامت اوس. زدران سیف استاد، باورمند د امریکا دغه خبره څومره دقیقه ده؟ څومره پر ځای ګڼئ چې القاعده ډله اوس افغانستان کې ستاسو طالبان سره اړیکې لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو د میز میلمنو لیدونکو اوریدونکو ته. زما فکر باندې چې امریکا د 2001 کال را په دې خوا د القاعده ټول غړي او د القاعده استوګنځي او د القاعده ټول معلومات امریکایانو ته شته چې القاعده چیرته اوسیږي او چیرته ده او څنګه فعالیت کوي. نو زما فکر باندې د دوی د طالبانو سره په روابطو باندې هم امریکا ته په کامله معنی معلومات دي چې د طالبانو سره په کومه کچه باندې اړیکې لري، په کومه کچه د دوی سره مرسته کوي. ځکه چې په تېرو 3 کلونو کې ډېر زیات تحقیقات وشول، ډېر زیات دلته ګرفتاریان وشوي او دا ټول معلومات امریکایانو ترلاسه کړي دي. طالبان چې د دوحې په مذاکرات توافقنامه کې تعهد کړی و چې دوی به له القاعده سره خپلې اړیکې پرې کوي او دوی سره به نور اړیکې نه ساتي. ولی القاعده هم زما فکر باندې شکل بدل کو، هغه نوم چې پخوا القاعده و هغه نوم اوس نه کاروي، اوس د طالبانو سره یو ځای د طالب په نوم باندې خپل فعالیت کوم. ثبوت شته؟ طالبان وایي چې امریکایان تر اوسه کوم ثبوت نه لري، افغان حکومت څه ثبوت لري؟ ګورئ، نو ما تاسو ته وویل چې دوی القاعده هم ورته شکل لري څنګه چې طالب شکل لري. شکل کې خو یو فرد به مثلا افغان حکومت څو ځله ادعا وکړ چې غزنی او ځینو نور ولایتونو کې د القاعده ځینې مشران په نښه کړي، اما تصویرونه تر اوسه رسنیو ته نه دي ورښودل شوي. ولې لامل یې څه دی؟ ولې امریکا ته دغه تصویرونه یا مثلا دغه اسناد په واک کې نه ورکوي؟ طالبان ښکاره وایي چې نه امریکا اسناد په لاس کې لري نه افغان حکومت. زما فکر باندې د اسنادو د شواهدو د دې به وخت راشي چې هغه به هم رسنیو ته وښودل شي. ولې تاسو وینئ چې تړون نقض شوی، کله چې امریکایان کله دا خبره کوي چې طالبان د القاعده سره اړیکې لري، خو حتماً دوی خپل شواهد لري. دوی ته به خامخا په وخت او زمان سره چې دوی ترمنځ
مذاکرات او خبرې بلته بیرته شروع کیږي او په یو بل باندې سلامتي او ملاوتیا چول کیږي هغه وخت به ورته وښیي. یعنې تړون همدغه تړون نقض سوی دی، منئ چې همدغه تړون نقض دی د طالبان لخوا چې القاعدهاریکې نه دي پرکړی او افغانستان کې تاوتریخوالی. ګورئ، مونږ د القاعده خبره نه، مونږ دا وګورو چې طالبانو تړون کړی و چې موږ به خشونت کموو، موږ به په لویو ښارونو باندې حملې نه کوو. ول عمل المکتسبینو چې خشونت او جنګ کې زیادت راغلی دی او په لویو ښارونو باندې حملې روان دي، دا خپله د تړون د طالبان د دفتر مرستیال وکړل چې همدغه مسؤلیت د کابل دی چې د کابل امنیت خوندي کړي. کابل کې ویل چې موږ هیڅ برید نه دی ترسره کړی. موږ منو چې د امنیت خوندي کول د افغان حکومت وظیفه ده، ولې بریدونه کول د طالبانو مسؤلیت دی؟ یعنی منې طالبان اوس هم القاعدې سره اړیکې لري افغانستان کې؟ زما فکر باندې چې تر اوسه پورې د دوی ترمنځ په کامل امن اړیکې نه دي پرې شوي. ډېر زیات منم. بیا تاسو راګوز وزیر صاحب، تاسو فکر کوئ د طالبانو امریکا ترمنځ تړون نقص سوی دی، د چا له لوري نقص سوی دی؟ آیا افغانستان کې د القاعدې شتون ته په پام سره طالبان په کومه کچه ډېر ډېر سره اړیکې لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تاسو ته محترم پیمان صاحب ته، زدران صاحب ته، تاسو درنو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. ټول سهار په خیر وایم. زه ګمان کوم چې دا خپله د تروریزم اصطلاح او القاعده دا د امریکا د متحده ایالاتو لپاره د یو وسیلې په توګه دوی هغه استفاده کوي. اصلا مخکې همداسې و، پخوا امریکا غوښتله چې د همدغې پلمې په توګه څنګه د القاعدې په پلمې توګه پلمه دپاره افغانستان باندې حمله وکړي، تهاجم وکړي، افغانستان اشغال شو په هغه وخت کې. او همداسې لکه څنګه چې امریکا عراق کې د ډلیز وژونکو اسلحې په پلمه داخل شو، وروسته پته ولګېده چې هلته دا خبره نه وه په عراق کې. همدغسې امریکا اوس القاعده فعال، ټول تحلیلونه دا رسۍ ثابتوي چې القاعده په افغانستان کې او حتی په نړۍ کې دا فعال شتون نه لري. حتی تاسو ګورئ، زه تاسو ته د محترم کرزي صاحب خبره کوم، دا درې کاله مخکې خبره ده. کرزي صاحب ویل کله چې افغانستان امریکایان غوښتل چې افغانستان کې پایګاه ولري، اډې ولري افغانستان کې، ما د هغه وخت پخوانی امریکایي قومندان په افغانستان کې هغه سره مې خبره وکړه، ویل تاسې ولې افغانستان کې پایګاه غواړئ؟ هغه ماته وویل چې دلته القاعده شتون لري. مال به القاعده څومره کسان افغانستان کې، ستاسو اطلاعات څه وایي چې څومره کسان به؟ دا د 5-6 کاله مخکې خبره ده. وایي مې بیا اراوند 100 سل کسانو شاوخوا باندې. بیا یو کال وروسته چې بیا همدغه خبره، ته د کرزي صاحب خبره ده، کېدی شي ما واوري به ته هغه کې. بیا ویل چې اوس بیا ما خبره، بیا پایګاه خبره وه. مال بیا اوس قاعده به القاعده افغانستان کې څومره کسان وایي؟ مې بیا اراوند 50%، یعنی 50 کسان شاوخوا وایي. اوس دا خبره دا چې دا صرف یو وهم ده، موهم ده، او بهانه ده، ذریعه ده د دې دپاره نه شروع شتون، یعنی طالبان باندې د فشار دپاره دوی هغه کوي. حقیقت دا ده چې هم امریکا په دې پوهېږي، هم طالبان په دې پوهېږي، هم دنیا په دې پوهېږي چې القاعده نور هغه فعالیت چې څنګه مخ نه افغانستان کې لري، نه سیمه کې لري، او نه دنیا کې نور عملیات نه ترسره کېږي. یعنې دا خبره ده، ډېر پخوانۍ خبره وه. لیکن هغه طالبان باندې تور لګول کېږي چې مثلا دوی القاعدې سره اړیکې لري، دا یو فشار ده. فشار په توګه دوی نوې اداره ده، دوی فشار کوي. او بله خبره دا ده چې هلته دوحه کې د طالبان او امریکایانو ترمنځ هلته یو ګډه مشترکه کمیټه نظامي استخباراتي هغه شتون لري چې دوی روزانه هلته کښېني او اطلاعات تبادله کوي. یعنې امریکا په دې ښه پوهېږي چې افغانستان کې چېرته چې عملیات کېږي، څوک مثلا په هلمند کې، موساقلہ کې مثلا، تاسو یا سنگین کې مثلا، دا امریکایان ښه پوهېږي چې دلته دولت لخوا نه طالبان باندې برید شوي، او پهله د دولت لخوا و که د طالبان لخوا و. عرض مې دا ده چې دا اوس دا یو فشار هغه ده، هم دوی خپله ښه پوهېږي چې دا یعنې هغه فعال شتون چې داسې په افغانستان کې دوی فعال کېدی چې افرادي کسان د افغانستان دا یو پراخ ملک د افغانستان کې جنګ ده، کېدی چې دا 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 ټول امکانات شته چې د احتمالات، لیکن داسې چې هغوی فعال دلته بالکل چې خطر جوړوي امریکا دپاره، هغوی قواو دپاره، او حتی ګورئ امریکایان باندې اوس د القاعده، تاسې ګورئ په دې یو کال کې امریکایان خپله وایي چې زمونږ یو عسکر نه دی ویل شوی، حکومت دا خبره کوي، طالبان دا خبره کوي. نو چې القاعده په افغانستان کې شته، نو عملیات وکړي امریکایان باندې، کنه جنگ باید وکړي، چې دا خبره نشته. نو عرض مې دا ده چې یعنی دا یو سیاسي فشار ده، او خبره یعنی دا یو سیاسي فشار طالبان باندې ده. او طالبان خبر منی چې یو وی دلته القاعده شتون نه لري افغانستان؟ یعنی زه خپله دا زما تحلیلات، حداقل زه خپله هغوی د خپله تحلیل زما یو شنونکي په توګه، یو څوک د افغانستان حالات نږدې نثار هم په افغانستان سیاسي مسایلو کې بالکل په متن کې هم دخیل هم افغانستان په سیاست کې په مسایلو کې، زه زما معلومات یو د پوهنتون د استاد په توګه، د یو څېړنیز مرکز د غړي دغه په توګه، زما تحلیل دا ده، اطلاعات گزارشات دا ده چې افغانستان القاعده په افغانستان
افغانستان یعنی همې د شتون امکانات سم د نشته یعنی شتون په افراد او په شال کې د احتمالات چې په افغانستان کې لکه چې هغه خطر جوړي خطر او خطر به یو جنگ کې فعال دي اکټیو دي دا قطن دا دا په اطمینان سره ویلی شم چې دا څه خبره نشته ډیر زیات مننه پیمان صاحب د امریکا هم دغه فشار په څه معنا باندې دی بل اخر دوی څه غواړي افغانستان کې غواړي د طالبانو پر اتاک سره افغانستان کې پاتې شتون ولري او کیا مثلا هم دغه فشار چې طالبانو باندې بار بار وایي چې القاعده ویل سره اړیکې لري نه دي پرې کړی دا په دې مخه باندې دی چې طالبانو باندې فشار راوړي څه ډول فشار ته طالبان قانع کېدلی شي ببینین وزن سیب تازه تشریف آوردن خدمت چون سلام داره دیگه ما از آغاز گفتیم از دیر زمان است میگم سال هاست که ما گفته روان است که امریکای ها اهدافی بسیار دراز مدت در منطقه دارن این رو دنبال میکنن تنها بسی طالب و القاعده و تروریسم نیست همه از یا اگر گم شوه بازم ما باورم است که گروه های دیگری را ایجاد میکنن برای ادامه کارشان و ما همیشه گفتیم این مسئله را که جنگ های در سطح بین المللی چه از لحاظ اقتصادی چه از لحاظ نظامی سیاسی و مسائل زیادی آمریکایی ها نیاز دارن به این مسئله هر روز یک موضع را تغییر میتن هر روزم و اینا میمانند در افغانستان حال دیدگاه و دورنمای نظریاتشان امی هست و می خاطر بود که افغانستان نخواستن در طول 20 سال یک افغانستان مرفع شوه خود کفا شوه و افغانستان نیازمند هیچ کشوری نباشه افغانستان دستاورده هایی که سرش بس میکنن اگر سرش بس کنم اما دستاورده ها شرم‌آور است یکیش هم است که دستاورد مطبوعات است و هر روز بچه های مطبوعات ها دور از شما و از دوستا باشن میکشن متوجه هستین یعنی امنیت چون محفوظه به می خاطر است که آمریکایی ها ای به سادگی از افغانستان نمیبرن و این گروپ ها اگر هستن نیستن هم به گونه های مختلف خود ازیا یا کشورهای در سطح منطقه و دنیا شکلشان میده خب مثلا حال چهار تا حدود 4450 نفر خارجی ها در بدخشان تخمین زده میشه اینا کجا آمدن یک تاجیکی در افغانستان چی میکنه چی فردا امیدواری برای فردای خودش داره که ما در صورتی که صلح شوه در صورتی که افغانستان امنیت شوه او دلتا دیگه انتظار بسی چی او تاجیک پدی افغانستان که او ازبکستانی او چچنی پدی افغانستان که سکی نو دیده مطلب داده چی امریکایان هر او رز او ذهنیت زانت پیدا کهی او خپل هغه ذهنیت د پاره دلته فضا رامنځته کوي بله اوس د تړون بالاخره د تړون برخلیک څه کېدلی سي هغه تړون چې طالبان او امریکا ترمنځ امضا سوی دی یو پر بل باندې تورونه لګوي طالبان وایي چې امریکا د همدغه تړون څخه سرغړونه کړې ده او امریکا بیا وایي چې یا طالبان د دې تړون بالاخره برخلیک څه کېدلی سي څه به کېږي د دې تړون ببینین یک مجمعه را آوردن از آغاز تا انجام بر سر ملت افغانستان تعمیل کردن درست است یا نیست امروز همگیش باز دنبال طالب هستن هم غرب و هم شرق کلگی طالب میگه متوجه شدین از این تلون ما چند بار دیگه در میز شما گفتیم که برای نظم دکتر سیب غنی بپرسین دکتر سیب غنی نه تپوس و گای تر آخر پوری و تر ما پوری چه سوک صحیح خبر دی چه پا همده تلون که سیدی اگر چه پا مطبعاتو که درس کردی زد توست حقیقتا نوایم چه هم اگر شایی نو نو چې دوی څه خپل منځ کې ویلي دي او کوم قصه باندې روان دي نو دا تلون کې نشو کېدی چې وروره دا د افغانستان د امریکایي فوج تو ملک یې نه خو دا تلون هم ورسره کړی و چې دا څه وخته پورې شي او نتیجې ته رارسو څوک د افغانستان خلک مل نه شي نو اوس دلته فضا داسې دي چې طالبان هم باید بدنام که دلته ډېر خلک دي چې څوک به ملکیي چې والا طالبان ملک طالبان هم دیده فضان استفاده کهی القاعده دی داعش دی هر سی چی دی دیده فضان استفاده کهی و دا طول هم دیده امریکایان پا کنترول که دی و دوی پا خپل چلهی تا آخیر اینا امی فضا را ادامه میتن و از تلون از اینا و از امی برنامه از اینا ما برای شما میگم که هیچ کس از حکومت هم خبر نیست که چی بوده اصل قضیه لچه هم لطال که یوس امریکا لچه طالبان سخواب که یوس این حکومت سخواب ما فکر میکنم که برای آمریکایا ای حکومت هم دستمال دوست است و طالبان و همه ای ما برای اهداف کلانتر شد دوارو کار اخلی دوارو نای کار اخلی و متاسفانه دیر خلق دلتا پده حکومت که کار کهی اگوی دلتا که ایس زمینه دی آینده نلری دی خپل پیسه و باسی خپل ماشومان و باسی خپل خزه و باسی خپل بچه و باسی خو نو زود و تو پاتی کیگو نو دوی دا وطن سر سمی نلری او پا کوم اساس بانده دی وطن بانده فکر وکی مخی دا وزین سیب ولد کرزه سیب تا او دا غنی سیب تا
سو کاله په اول دور کې ما دوی ته په مخ کې کولی ما ول دا څلور پنځه کارونه په د افغانستان کې وکړي چې لس کاله بعد د افغانستان خود کفا شي. دوی هم دروغ وایي چې راضي شي دې منځ کې کښېنه وروره په یو ملک که تاسو دې ملک سره مینه دي او دې وطن سره مینه دي خدای شته دا حکومت دي او زه شرمېږم او د نن شپې مې ولیکل چې زه شرم اخلم خو شرم څوک نه اخلي په هغه باندې هم زما تاوان کېږي دا بزنس هم نه کېږي چې په خلکو باندې شرم خرڅ کړي. ولسمشر تیر ماخوستن وویله چې دی د سولې اتل دی منې امی اتل بل نه میفهم بیاین امی کلمه اتل قهرمانه اتو کنیم که ام از زبان پشتو بکشم ام از زبان فارسی. ما فکر میکنم کلی ما مرغ هستیم باعث یک مرغ عمل میکنیم و در برابر دنیا ما طوری هستیم که هیچی کرده نمیتونیم دروغ بگیم. کلی از رهبرای مجاهدین گرفته تا ما که آدم جمع هستم تا همین کسایی که امروز اتل خودم میگن ما بهترش چیز که 20 پوزش میخوام از ملت افغانستان در اگه چوکی مرغ داریم 20 سال از دنیا در اینجا هزینه میکنه نمیکنه 20 سال از امروز در کابل یک برق ساخته نتانستی برادر بیا این دروغ نگویم احترامت به جای خودش عزتت به جای خودش در میدان جنگ امال میتونی حریف تا بزن اگه نمیتونی 20 چیغ نزن میزنی بگی بزن که خلاص کنیم قصه را یک طرفه کنیم که بفهمیم که یک مرد خواستی دیگه صد بار برات گفتم که زده میتونی نمیتونی خو زده که نمیتونی ایلاش کو دیگه امی پیشتر فیسبوکم نوشته کرده بود دو سال پیش گفته بودم که ما باید چوک خود برای چند روز دیگه انتخاب کنیم طالبان در یک چوک دو نفر اعدام میکنن که ما دو نفر انتخاب کنیم ز ترانس ابساس باور باندې د ولسمشر په خاطر باندې حکومت او طالبان پرمنځ وروستی کې بیا د سولې پر وړاندې نن درې راپورته سوی دي. تیر ورځ مسکو کې د طالبان د سیاسي دفتر مرستیال ویل چې ولسمشر د سولې پر وړاندې خاندې اما ولسمشر بیا یو امنیتي غونډې د امریکا څخه ورسره آنلاین کې ویل چې د سولې خاند نه بلکې د سولې اتل دی اوس دلته اتل او د سولې خاند له خلکو ورک دی څوک دی په رښتین ډول باندې ښه خبره دا ده چې بین الافغاني مذاکرات د شروع نه تر دې وخته پورې کله چې خبرې هلته روانې دي زمونږ شخصي مشوره دا ده چې هم طالبانو ته او هم جلالت ما ولسمشر ته چې د بین الافغاني مذاکراتو په وخت کې باید رغنده خبرې وشي او داسې خبرې وشي چې ذهنیت سازی وشي داسې خبرې که طالبان کوي او که زموږ حکومت یې کوي چې هغه د سولې دپاره خنډ جوړیږي یا باوري رامنځته کوي زما فکر دا د افغانانو دپاره په ګټه نه ده. ښه به دا وي چې موږ یو بل باندې اعتماد سازي وکړو او یو بل ته ځان نږدې کړو او د ولسونو هغه غوښتنې چې ولس یې لري دلته دردېږي ولس وژل کېږي سلامت او ملامت څوک دی طالبان نه غواړي حکومت باندې باور وکړي او که یا حکومت نه غواړي طالبان باندې طالبان وایي چې حکومت جګړې ته دوام ورکول غواړي تر څو خپله بقا وساتي اما حکومت بیا وایي چې طالبان د سولې لپاره هېڅ اراده نه لري جګړې ته یې دوام ورکړی دی. ګورئ ملت قضاوت کولی شي ملت خو په کوم حالت کې دی ملت ژر نه شي کولی ملت قضاوت هم کولی شي او پوهېږم که حقیقي قضاوت وکړي زموږ دپاره په اوسنی وخت کې څه لازم دی اړتیا څه شته ده تر هر څه مخکې زموږ اړتیا اوربند ته ده اوس ملت دا قضاوت کولی شي چې اوربند څوک نه مني طالبان وایي اوربند کوو پر اسلامي نظام د حکومت هوکړه وکړي اما دا د حکومت ګورئ موږ سل په سل په اسلامي نظام باندې افغانستان حکومت اسلامي نظام غواړي اسلامي حکومت غواړي او د اسلامي حکومت حمایت کوي ولې هوکړه نه کوي ورسره ولې دا چې اسلامي حکومت تعریف شي باید اسلامي حکومت باید تعریف شي دا د اسلام د دیدګانه تعریف شي د یو شخص د دیدګانه نه د اسلام د دیدګانه تعریف شي په اسلامي حکومت بحث وشي او د بحث په نتیجه کې د وروسته راوځي چې اسلامي حکومت په کومه نمونه طالبان وایي هوکړه دي وکړي وروسته به پر تعریفاتو باندې سره وغږېږو بین الافغاني مذاکرات ګورئ موږ که ووایو د اوس موږ دغه نظام هم اسلامي حکومت بولو هم اسلامي نظام بولو ولې صرف خبره دلته ده چې دا اسلامي نظام تطبیق خبره ده دلته په قانون کې چې څه دی یا تر اوسه پورې نه دی تطبیق شوی موږ د منو چې موږ د افغانستان حکومت تر اوسه اساسي قانون ستونزې شته ولې د دې قانون د تطبیق دا قانون موږ تطبیق کړو چې دا موږ اساسي قانون دی هم خود به خود دا یو اسلامي نظام دی او اسلامي حکومت دی سولې ته څوک اراده نه لري په رښتین ډول باندې که ووایاست طالبان او که حکومت ګورئ زما فکر باندې هم به په دولت کې داسې خلک وي چې د هغې په جګړه کې بې ګټې وي هم به د طالبانو په اړخ کې داسې خلک وي چې په جګړه کې بې ګټې وي مګر په عموم کې حکومت هم د سولې اراده لري که د سولې اراده یې نه لرلی ولې جګړه دوام کوي زما فکر ګورئ جګړه حکومت نه کوي حکومت صرف دفاع کوي کله چې تا باندې جګړه کېږي تا باندې تعرض کېږي دا دستا حق دی همدغه جګړه نه ګڼي تي څو ورځې وړاندې عبدالله مهیب وویله چې دوی جګړې لپاره بشپړ تیاری لري
ګوري څوک چې جګړه کوي نو د افغانستان د حکومت مسولیت او دنده ده چې د افغانستان د ولسونو د سال او د مال او د ناموس نه دفاع وکړي. دا خو د دوی دنده ده. څوک درواغ وایي؟ کابل کې مثلا بریدونه څوک کوي؟ نه طالبان پړه مني، نه حکومت مني او نه کومه بله وسله واله ډله. ګورې د افغانستان حکومت اسناد او شواهد ترلاسه کړي دي چې هغه دلته چې کوم بریدونه شوي دي هغه د طالبانو کسان دي. اوس دا چې طالبان یې نه مني دا یو بېله مسله ده چې ولې نه مني. طالبان ځکه د بریدونه نه مني چې طالبان خپل تکتیکونه وخت په وخت باندې بدلوي. کله کله طالبان لوی بریدونه کوي، کله کله بیا غلچکی بریدونه کوي، او کله کله د توافقنامې خلاف کله کارونه چې وشي بیا دوی نه مني. یعنی باور لري چې حکومت سولې اراده لري او طالبان یې نه لري. زه تر اوسه پورې په دواړو باندې دا باور لرم چې د سولې اراده په دواړو کې موجوده ده. اما د سولې تاریخ ولسمشر د سولې اتل دی، دا پوښتنه خو تر ده پورې اړه لري چې د دنه وشي. اما څوک چې د سولې اراده لري هغه که طالب دی، هغه که زه یم او که ته یې، هغه د سولې اتل دی. ډېره زیات مننه. بېرته تاسو ته راګرځو. وزین صاحب، ستاسو باور څه دی؟ د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ وروستي بیا ناانډریزي څرګندونې سوي دي. د طالبانو د خطر دفتر مرستیال ویلي دي چې که ولسمشر له واک څخه ګوښه سي په هغه ورځ باندې دوی اماده دي چې نوي حکومت سره یوې سوله ییز حل لارې ته ورسېږي. اما حکومت ویلي چې طالبان اراده نه لري. ګورې دا یو خو دا تبلیغات دي چې یو بل ګرمول هغوی ملامتول یوه خبره دغه د فشار اچول یو حقیقت دی. حقیقت دا ده چې سیاسي حل او مذاکرات په دې معنا ده سیاسي حل چې یو څه ورکوو، یو څه ترلاسه کوو او د په وسط کې سره توافق کوو. د نظام او د حکومت او د آینده حکومت نوعیت، شکل، دا د مذاکراتو یو مهمه برخه ده. افغانستان کې جګړه مختلف عوامل لري. د دې جنگ او جګړه یو مهم عامل قدرت، د سیاسي قدرت واقعي خبره دا ده چې د دې جنگ یو لامل سیاسي قدرت ده. قدرت د دې جګړې هدف یوازنی سیاسي قدرت ته پرسیدل. یوازنی نه وایم، خو د دې یو مهم یو برخه، یو لامل، یو سبب، لومړیتوب دا سیاسي قدرت ده. او سیاسي قدرت په دې معنی ده چې هر څو غواړي د سیاسي قدرت ترلاسه کی او خپل هغه اهداف او برنامه چې لري د سیاسي قدرت په کارول سره هغه تطبیق کی. خو اوس خبره دا ده چې دا د دا بعد او دا د نظام دا د اجندا برخه ده. هم حکومت طالبانو د کوم اجندا مخه کړې او په حقیقت دا ویلی و چې سیاسي مشارکت تر نامه لاندې، او طالبان دا خبره کړې و چې خپل اجندا اول کې دا راوړي چې آینده سیاسي نظام پکله. بالکل. بس ها اوس حکومت هم په دې پوهیږي چې دغه سیاسي نظام باندې خبره کول پکار دي چې او طالبان هم او د دې صورتونو مختلف صورتونو کېدای شي. خو اوس دا زما په اند یعنی دا د بحث وړ خبره ده. دا بالکل دینه بغیر افغانستان د سیاسي نظام په هکله د بحث نه پرته موږ سولې ته رسېدلی نه شو. قطعا دا ممکن نه دی. خو د دواړو نورو همدغه تاکید پر جګړه باندې دی. ازمې ده. اوس د طالبانو لخوا دا اول ځل تقریبا داسې اوسغر ده واضح خبره راځي چې موږ د دې لپاره چې جمهور تبدیل شي او دا هغوی په اند دا خنډ د سولې په مقابل کې نو که د تبدیل شي او دا موږ به د سولې آماده یو غدبند د اوربند خبره شوې ده. خو سوال ما همدلته دی، منی چې ولسمشر د سولې مخالفت کوي؟ زه دا نه وایم. ارزمې دا ده چې اوس ویلای شي ولسمشر کوم مخالفت کوي؟ د طالبانو دا وړاندیز، دا خبره دا خبره دا د بحث وړ ده. په دې باندې باید بحث وشي، د باندې باب مطالعه وشي. یعنی دا حکومت له خوا نه باید دا دریض نه وي چې نه موږ دا خبره نه کوو. حکومت خپله پر جمهور رئیس محترم ډاکټر صاحب محمد اشرف غنی بار بار دا خبره کړې و چې که زما د سولې قیمت زما چوکي، زه خپل چوکي پرېږدم. او هم دا خبره هم کړې و چې که د سولې قیمت دای چې زما سر، زما سر، زما وجود، زما شتون، زما حیات، دا زما ژوند، دا هم د سولې د پاره زه غیم. اوس دا امتحان ده، دا ګز، دا میدان، څنګه چې اوس دا خبره چې په دې باندې بحث وشي، په دې باندې بحث وشي چې او واقعا دا خبره د بحث وړ ده. او د دې لپاره میکانیزم، یعنی دا خبره دا ده چې اوس دام داسې نه شي کېدی چې ته مطالبه کړې زه چوکي پرېږدم. خو خبره دا ده چې په دې باندې بحث کوو چې د دې په دا د بحث وړ ده، د مطالعې وړ ده، په دې باندې به خبره کوو که واقعا داسې خبره وي. چې د دې چې ولسمشر پېژنې تر کومه وخته پورې، تر کومه چې رئیس جمهور پېژنې اماده دې ته چې دغه د ټول برنامه زه از کوم که د جمهور رئیس که دپاره دا پکار ده که واقعا د احساس وکړي چې د دوی وجود په ارګ کې د سولې دپاره خنډ ده، نه تنه خنډ بلکې دا زنډوي زند. یعنی خنه په دې باندې دا په کار ده چې جمهور په دې وایي چې خپل وعده باندې وفا وکړي او دې باندې بحث وشي. ملت سره دا خبره وکړي که دا خبره واقعي اوس
خبر دا ده چې د دې خبر اوس جاج اخستل او د ازمایل پکار دی چې واقعا د سیدا کنه دا واقعا د سی چې دا د یو کسب تبدیلی دو سره د سول راضی سول راضی دا جنگ ختميږي سل ک سل رئیس جمهور دي سول قربان سل وزیر دي قربان سل افغانان دي روزانه قرباني کی د سول لپاره قربان سول قیمت لري د سول تر سیدو لپاره موږ باید قیمت پری کو باید قیمت ورکو نو که دا خبر واقعا اوس دا د مطالعه ور ده خبر هم د سی دا میس په سر باندې دا کی خودل شي که د سی خبره خو بیا خبره دا یو مثبت رغم دا مثبت خبره چې رئیس جمهور ما ماده سی طالبان څه ضمانت ورکولې طالبان اوس د دې لپاره دا په کار ده طبعا دغه ما مخکې ده ته اشاره وکړه کنه دا خبره دای چې که دا خبره همداسي رئیس جمهور د دې لپاره آمادګي وښیي ښه که تاسو وایئ زه د سولې په مقابل خندم دغه دا قدرت دغه د دې په مقابل کې یو دوه درې څلور پنځه تاسو به هغه کوئ چې په اوربند به کیږي په دې وطن کې نور به د قدرت په سر به شخړه او جنگ بنې حملې به نه کیږي د دې لپاره ضمانتونه هغه ملي او تن بین المللي ضمانتونه په کار دي د دې لپاره مشخص او ډېر واضح میکانیزم چې بیا موږ یو ځل بیا جنگ خواته لاړ نه شو نور مشکلات ونیسږي دا د مطالعې وړ خبره ده دې مختلف اړخونه لري سیاسي امنیتي اقتصادي او ملي او بین المللي دې باندې بحث وکړ دا او دا خبره ده چې طالبان اوس د اول ځل د پاره ز طالبانو دا خبره اورم چې واضح خبره کوي چې موږ د اوربند کې موږ سولې ته تیار یو او دې لپاره چې دا خېج یو کس د سولې لپاره خنده خو دا خبره اوس د مطالعه ورده دا د بحث ورده کوم ته خبره هم واقعا هم دغه څه وادي ځکه چې طالبان هم د نظام په حق له دې خپل اجندا په سر کې راوړي د افغانستان حکومت هم د دې سیاسي مشارکت تر نامه لاندې نظام په حق له بحث خپل اجندا کې طالبان ته ورکړي دي او موږ هم ټول دنیا په دې پیږي او قطر تړون کې هم دا خبره راغلی چې آینده اسلامي حکومت د غوی دار امریکایانو طالبان تر منځ اوس خبره دا ده چې په دې باندې دا څنګه هو او یس او نو خبره نه ده چې هو او نه داسې خبره ده دا باندې بحث وکړ دا چې واقعا دا خبرې واقعا د حکومت د تبدیلی دو په نتیجه کې د جمهور د تک په یو شخص او دوه شخص په نشتون کې د غوډ استفانه په ارس طریقې چې کېږي کدا د سولې هغه کېږي د سولې قیمت واقعا دا وکړ دا چې د سولې قیمت د پد ډېر غټ قیمت نه ده با دا قیمت پریشي او دا جنگ دا ناورین دا بحران دا قتل او دا وژنه افغانستان کې دا بنشي او سولې خاطرات البته د لپاره میکانیزم د لپاره بحث د لپاره مطالعه د لپاره منتونه دا ټول خبرې د سدي چې دا میس په سر باندې په دې باندې بعد بحث وشي او زه کوم کوم چې دا د وړو حیاتونو کار نه دلته په خطر کې د دې په یو غټ نور سیاسي هغه په کار کې سیاسي په لوړه کچه باندې سیاسي ما په کار ده او هیله ده چې مونږ یعنی واقعا طالبان که دې ته رسیدلی دا خبره رښتیا او دا خبره هغه دا نو د مطالعه او د بحث ورده او جمهور رئیس ان په اول ډول کې دا خبره کړې وو چې سولې لپاره زما چې کی خود هغه زما آماده يم ډېر مننه دغه لپاره ډېر مننه او پایمان صاحب فکر کوي د طالبانو هم دغه غوښتنه چې ولسمشر د سولې خاندي کدی واک پریږدي افغانستان کې سوله قایمیږي یا دوی له نوي حکومت سره جوړجاړي ته رسیږي پر طالبانو څومره باور شته که چېرې ولسمشر احیانا آماده سي چې زه دا د آماده یم چې خپله چوکۍ پریږدم پر طالبانو باور شته چې دغه ضمانت ورکړي چې افغانستان کې بیا جګړه پای ته رسیږي ما فکر میکنم کې د تاریخ افغانستان نگاه کنین هیچ وقت در اینجا بر اساس صلح و دموکراسی کس حاکمیت نکرده اکثرا بر اساس زور در اینجا هر کسی که زور داشت حکومت میکنه دکتر سیف غنی هم بر مبنای امی فلسفه عمل میکنه اگر قدرت خودش از دست داد شاید فکر کنه که سبا سرنوشت ما هم سرنوشت دیگر آور یا مرقم میشوه ما بسیار پوزش میخوام مثل ما آوری کس بیعقل نیست که قدرت خدا بته و انتقال قدرت کنه و با دیگرها بیان حاکمیت کنه منظورم از جمله حکومت مجاهدین بود و با مو دلیل بود که بعضی ها را کشتن و بعضی ها را حذف کردن و بعضی ها را زدن و کم کم آیسته آیسته زده روان هستن دکتر سیف غنی این فلسفه و حکمت هم میفهمه ولی سوال اینجاست که وقتی که امیز فلسفه زور تا در میدان بکش اگر زور داری بزن عریفت چپک و سالکو در غیر از او آماده شو برای رفتن امیر یک بار دیگه مثل ما وارد تجربه کو ما که نفهمیدیم تجربه کردیم ما که بسیار پوزش میخوام تعدادی از ما احماقت کردن انتقال قدرت کردن و آلی امروز سرگردان هستن بیا تا هم یک کاری بکو ببین تاوان میکنی یا خراب میکنی بهتری چیز که دو راه داری آقای دکتر سیف غنی ما سالها گفتیم نه حکومت تو را طالب اسلامی میدانه بلی. نه تو را مسلمان میدانه نه می حکومت را رسمیت میشناسه
گرچه هیچ اعمال طالبان و خودشان هم باعث مسلمان عمل نمیکنن. همین رقم خونه است که مسلمان آل طرف ها را یک طرف آدم نگوه. بیا یک کار بکو، اگر زورت میرسه میدان ندارای با همین وزیر سیبید که چند بار دیگه هم گفتم بیچاره بین پای خودش نگاه کرده نتانیش در ریاست امنیتش تا آوردی وزیرش ساندی. با چند تا بسیار پوزش میخوام از خواهرای افغانستان، از مردم افغانستان، از جوانای افغانستان، با چند تا بچه به اصلاح مربوط به خودت، با چند تا قندولک و مقبولک و نمیشوی افغانستان نگاه کرده. بیای تو بکو یا بزن میدان گرم کو که یک طرفه کنی قصه را، یا الابته باز ببینیم چی میکنن. اما اصل قضیه چیست؟ اما کم زمان افن اما اصل قضیه است. بله در کمی و اوس احتمال دیر دی در اینجا هم چی حکومت خپل واکر پریش دیو که یا پا زور باید واکر دوام مارکی ما فکر میکنم اگر زور داره ادامه بتا چرا یا کشور وزیر پا پام سر تاسو وینه کابل کی وزیر ما همیره میگم که زور که نداره الابته اصل قضیه ایست که تمام مسائل ما در دست آمریکا است. تا دین روز همی چند بار دیگه همین را ذکر کردیم که وقتی که آمریکایی‌ها به افغانستان می اومدن و از این سیب دوستا هستن گفتن بحث تروریسم است، طالبان را بحث تروریسم میشناختن چون برجای آمریکا سقوط کرد. امروز طالبان یک طرف قضیه افغانستان هستن، حال بحث داعش القاعده است چون نیازی به داعش القاعده در بعدها باز این نیاز این ضرورت موجود است. حال امروز هم طالب یک شکرک پیدا کرده که مثل زنبور واری کل دنیا در اطراف مطالب جمع شده است. خب دین روز چرا طالب کشیدی هیچ پرسانش نکردی سالا بعد از اینکه طالب جنگ میکنه؟ اینها قصه هایی است که بسیار عمقی نظامی و استراتژیک داره در منطقه و این مسائل به سادگی نه دکتر سیب غنی از برنامه های آمریکا خبر میشوه، نه ما خبر میشم، نه دیگری طالبان. ترامپ هم نه طالبان. ترامپ اومد یک برنامه رو پیش برد جو بایدن اومد امروز میگه که تجدید نظر میکنم. ببینین ما چه طالبمون است، چه حکومتمون است، چه دولتمون است، اگر هست بحثی گوداگی عمل میکنیم و این کار است. توان چی شده وست د حکومت او د طالب توان ته پکتو سره څه کول پکار دی چې دواړه لوري هم دغه ملک وژغوري؟ تم استاور ته هیل استاور ته باور باندې لري؟ ما خو کدام انتظاری ندارم. اگر اما قشاقی که ما چند بار دیگه هم گفتیم که اگر ما طرف ها آدم شویم ادی اقل عقل مونده کلمون بیا بین اکسی چهار نفر در یک گوشه افغانستان بشینیم بگیم بین یک راه را پیدا کنیم. گرچه با وصفی از هم با دنیا در اینجا موره های خود در گوشه های مختلف داره باز ادامه میتن، ولی خب طالب هم اگر به این نتیجه رسته باشن، این طرف کسایی که در دولت هم هستن و نته این دولت و حکومت با پارلمانش جور نمیه، این با نهادهای مدنی و به اصلاح جامعه مطبوعاتش جور نمیه، این با طالب کجا جور میه؟ طالب با این کجا جور میه؟ طالبی هم که ما بین خودش صد مشکل صد قصه دیگه داره، ولی به هر حال اینا جور نمیه، این جنجالا ادامه پیدا میکنه و قربانش ملت افغانستان است. ما انتظار داریم، دعا میکنیم که خدا کنه خوب شوه، بهتر شوه. ډېر زیات مننه بیر تاسو سره ګرځو. ځدران صاحب څه فکر کوئ جوړجاړی شونی دی نږدې وخت کې چې بالاخره په داسې حالات کې چې امریکا په طالبان سره تړون کړی دی او هغوی ویلي چې د درو میاشتو په ترڅ کې به نور وخت لري چې افغانستان پرېږدي، باور لري چې وضعیت به سم لوري ته ځي؟ زما فکر باندې که چېرته طالبان او د افغانستان حکومت د دغه بهترین چانس نه چې په لاس ورغلی دی سالمه استفاده ونه شي، زه په دې عقیده یم چې یوازې دا نه چې موږ به سولې ته ونه رسېږو، بلکې موږ به داخلي جګړې ته هم ننوځو او بالاخره به افغانستان تجزیې ته هم داخل شي. څه ډول جوړجاړی شونی دی؟ حکومت وایي چې طالبان راسي حکومت کې دې وباسي. ګورئ، ښه خبره دا ده چې که طالبان د ملت استازیتوب کوي او دا حکومت د ملت استازیتوب کوي، ښه خبره دا ده چې دواړه خواوې د ملت اصلي مشرانو ته او دینی علماو ته هغې ته د سولې په پروسه کې واک او اختیار ورکړي، دا فیصله د ملت وکوي. ولې د اشخاصو تر منځ خبره روانې دي؟ ښه خبره دا ده چې دلته د ملتونو او د ولس د سولې په پروسه کې داخل شي، ځکه چې قرباني ولس ورکوي، وژل کېږي ولس، د غریب سړي بچیان وژل کېږي. ښه خبره دا ده چې دلته ولس ته اختیار ورکړی شي. طالبان که د ولس استازیتوب کوي نو د ولس نه د پوښتنه وچې چې ولس اول اوربند غواړي او که اول د نظام په جوړښت خبره کوي. که چېرته ولس فیصله وکړه چې موږ اول د نظام په جوړښت باندې خبرې کوو، د نظام په جوړښت خبرې وشي، او که ولس لومړیتوب اوربند ته ورکول د اوربند وشي. یو مسله. بله خبره دا چې زه بار بار دا وایم که طالبان واقعا دا خبره غواړي چې په افغانستان کې د یو اسلامي نظام، داسې اسلامي نظام چې د نړۍ دپاره نمونه وي، دوی خو داسې اسلامي نظام راولي چې د نړۍ دپاره نمونه وي. اگر که موږ دا وایو چې په نړۍ کې د اسلامي نظام چې د دوی غواړي یو نمونه د وښیي، خو دوی وایي موږ داسې نظام غواړو چې نړۍ ته یې نمونه کړو.
کدا خبره د دوی واقعیت وی ورښتونی وی ایا دا به د جګړې لارې د هدف ته ورسیږي او که انتخاباتو د خبرو لارې زوایند اشرف غنی همدغه حکومت چې اوس د 2.5 کال پټر شوی دی او 2.5 کال پاتې دی کپدې نظام کې طالب شامل شي او د دوی په نظام کې د دوی هغه قدرون ته په کتو سره د دوی هغه قوت ته په کتو سره د دوی هغه اکثریت ته په کتو سره چې څومره ملت ور سره د څومره ولس ور سره په ماغه اندازې د قدرت کې ځای ورکړ شي او راتلون کې 2.5 کال بعد انتخابات وشي کله چې انتخابات وشول هر نوع نظام چې دوی غواړي دوی جوړول شي ایا دا احتمال د څه شي او که جنگ به خالي د افغان حکومت او طالبانو سرګندونو ته درې ځونه په پام سره چتروس پوری خبرو کې دوه لوري نه تاب نه دي شو د قطر کې خبري خان او ځان سره مخامخ دي احتمال د څه شي ډیر دي د دې پر ځای چې دواړه لوري یوې ګډې هوکړې ته ورسي او که یا امریکایي هوکړه ورته راوړي چې دغه د امضای کړي زما فکر باندې د دوی د اوسنۍ خبرې چې زه ګورم د اوسنۍ خبرې منتج په دې کېږي چې شاید مقصود ته ونه رسېږو او بلاخره به همدغه دواړه ډلې مجبورېږي چې یا به د امریکا هوکړه مني یا به د امریکا طرحه مني او یا به د اسلامي سازمان طرحه مني یو به خامخا مني ډېر زیات من وزین صاحب څه فکر کوي همدې تړاو باندې احتمال د څه شي دی چې دواړه لوري خپلو کې یو جوړجاړي ته ورسېږي او که یا د بهرنی په فشار نتیجه کې یو تحلیمی هوکړه وړاندې شي هغه که د دوی په ګټو که په تاوانونو به عملي کېږي حالات نه داسې بریښي داسې معلومیږي چې دا اوس دواړه طرفونه په دې حداقل په دې وهي مذاکرات کې بنبست ته رسېدلی او دا مذاکرات په ټپه ولاړه ده په مذاکرات په دوحه کې طالبانو هیئت ځینې مسکو کې دي ځینې تهران کې دي هغه مشران مسؤولین چې په دې مذاکرات د هیئت مشرتابه دوی په هغه غاړه دي او دې خوانم متاسفانه د حکومت له خوانم خبرې داسې کېږي چې د جنگ خبرې کېږي یعنې دا دې خوانم هغه ده نو اوس خبر غالبا طالبان دا داسې ګمان کوي چې حکومت چې د دوحه تړون د دې په توګه نه مني چې هغه د مذاکراتو اساس بنسټ وي او حکومت اسې د کنه وخت وژني وخت هغه کې نو ته دا په کار داسې بې معنا او بې مفهوم دی غوي په اند داسې بې مفهوم او بغیر منتج بغیر نتیجه مذاکرات کې موږ نه کینو د دې لپاره دوی نور هڅې شروع کړې دي د دې په ځای حکومت سره کینو مذاکرات کې هغه باندې کار کوي او متاسفانه حکومت له خوانم د سولې په حق لږ څنګه چې بغا د داسې یو ګړندې او داسې دقیق جدي اقدام چې هغه د سولې لپاره راشي متاسفانه حداقل یو منسجم موقف نشته د هیئت مذاکرات د سولې خبره کوي دلته حکومت تتجاول مشران هغوی د جنگ خبره کوي مثلا د جنگ استراتیجي خبره کوي په دې باندې هغه ټینګار کوي او جنگ لپاره د آمادګۍ خبره کوي نو په دې نتیجه کې زه ګمان کوم چې دا دواړه اړخونه که داسې په خپل سر پرې ښودل شي دوی نتیجې ته نه رسېږي یعنی فشار باید موجود وي دو شیان پکار دي یو فشار هغه ملي فشار داخل د افغانستان ملي فشار د ملت لخوا نه بل کېدای شي بین المللي او سیمه ایز فشار ځکه چې د افغانستان د جنگ په استمرار کې نور خلک متاثر کېږي سیمه او منطقه دوم او دریم د دې لپاره د میکانیزم لپاره د داسې یو دریمګړی سیاسي قوت هغه لپاره دا پکار ده چې و داسې یو دریمګړی سیاسي قوت چې هغه د ملتونو د افغانستان د ولسونو د خلکو د پرګنو استازیتوب وکړي دغه پهغه د ملت نمایندګي وکړي د سولې او جنګ په کله دریز ولري داسې یو پراخ بنسټ سیاسي محور دا باید رامنځته شي چې هغه هم په سوله کې هم د مذاکراتو کې هم په منځګړیتوب کې هم د فشار په توګه دا خپل یو رغنده او اساسي بنسټ نور ولري احتمال څه شته اوس غالبا احتمال دا ده چې همداسې دوه اړخونه ځي پریښودل شي حالت همداسې ادامه مومي همداسې نړۍ غواړي جګړه پای ته ورسیږي غالبا داسې بریسي بریخي داسې ښکاري چې امریکا غواړي د افغانستان د جنگ نه جګړه خو باسي امریکا دور امریکا د دې توان نه لري نو د دې پر آماده نه دي امریکا ظاهرا چې افغانستان د عمر کې څنګه د پلان په مالی لحاظ په سیاسي لحاظ دا د ټولو نه اوږده جګړه امریکا په افغانستان کې جنگ دلی او سیمه هم د دې پر اوس د دې تر رسیدلې کې افغانستان هم د پیر خدل چې د سیمه د پر خطر ده نو ظاهرا داسې ښکاري چې داسې بریخ علامات داسې ښیي چې سیمه او نړۍ هم غواړي چې د افغانستان جګړه په یو شکل پای ته ورسیږي چې ټول اطراف د لپاره د منلو وړ یو حالت ښه اوس په دې حالت کې دا ده چې د افغانستان ښه اوس خو دا د بهر خبره داخل د لپاره دا پکار ده چې یو ستر فرار بنسټ فرا قومي فرا حزبي فرا منطقوي ټول شموله سیاسي محور رامنځته شي چې هغه د افغانستان سیاسي شخصیتونه احزاب مطرح شخصیتونه په دې کې دوی یو متوازن قوت او جوړ کړي او په دې باندې یو داسې طرحه ولري چې افغانستان د دې حالت نه وژغورل شي که دا محور رامنځته نه شي همدغه حالت به دوام کوي همدغه جنگ به وي او ملت د تل په څېر بیا یو ځل بیا قرباني ډېر زیات مننه پیمان صاحب په ډېر لنډ ډول باندې تاسو مخکې وویل چې جګړه به دوام پیدا کوي ځکه دوی دواړه لوري
خپل منځ کې جوړجاړي ته نسی رسیدلی. کچیری بهرنیان پرشتین رول باندې غواړي افغانستان کې سوله راسي، امکان د دې ستا چې یو تحمیلي هوکړه رامنځته په دواړو لور باندې ومنل؟ تمام قضایای ما به دست آمریکایی است. آمریکایی‌ها با تمام شکست اقتصادی و چی و چی که فکر می‌شود در منطقه بدون حضورشان اینجا تحمل کرده نمیتونن. مسائل زیادی است که اینجا آمریکایی‌ها را مجبور میکنه. ولی این تنش‌ها ما همیشه گفتیم که صلح خواب است، صلح خواب باز خواهد بود، چون دیدگاه آمریکایی‌ها و قدرت‌های بزرگ هم است که در منطقه باید این ادامه پیدا کنه و این ادامه خواهد داشت. اگر طالبان هم بیان، یک بخشی از طالبان اینجا حضوری به نام داعش و القاعده و تروریسم حضوری زیاد شمال افغانستان بیشتر خواهد شد. به خاطر ما خواب میبینیم مسئله یه سکی ما هم حاضر نیستیم چیزی را از دست بدیم. برادر هر چی که بود برده، نمیده افغانستان بانک برین به پولین یک میلیارد دلار باقی ماندگی نیست. بس از به تا چی وقت بین یک قربانی بتیم، اگر شد شد، اگر نشد نشد. ما فکر میکنم که جنگ ادامه پیدا میکنه و ما امو سه سال پیش هم گفتم صلح خواب است، امروز هم میگم خواب است، فردا هم میگم خواب است. ولی خب برای یک تعداد بسیار سال زمینه های زیادی داد که فضل خدا همه چیزشان تامین شد. ما که داخل یک مجموعه کوچک به نام حکومت جور نمیان، اینا فکر کنه که در دنیا گپای بسیار زیاد است، ما باورم نمیشه. ډیر زیات مننه تاسو درې وړ میلمنو څخه چې باس کې مو ګډون کړی.